بسم اللہ الرحمن الرحیم، باب تحریم الجمع بین المرأة وعمتها او خالتها فی النکاح. ہر مسلمان خد سرا تو ہر مسلمان سڑی نکاح جائز تھے، قیدہ خدا غدا خودی کے بیا قرآن او حدیث سے پابندے لگو لی. اگر پابندے دسل رحمے پہ بنیادم دی نورم پہ ایک ڈیر شے حکمت نہ دی، کہ حکمت پکی منگ تو معلوم ہو کہ نہیں معلوم، کچھ کل دا اللہ و دا رسول حکم راشی بس اگا حکمی دانی ضروری چ انسان پاگے پوشی جدے کے سا حکمت دے. دا مامون او امین، مامون الرشید او امین الرشید، تدی پا زمانے کے دا عجم و علمنا عربی تا منتقل شو، پائے کے منطق فلسفہ و حکمت دا سزن ہمو، دا خالص عقلی سزن ہو. وہ چکرتا عربی ترال مسلمانان دا غیر متاثر شو، اور یو دا فتنہ جوڑا شوا کہ ہر یو سیز دا غیر کے عقلی لحاظ سر سری، اور پدے کے فلسفہ سرا اور پدے کے حکمت سر ہے. دو خبری دے کے، یو خبر ادارا چ اسلامی احکام دا عقل خلاف نہیں، بنیادی خبر خواہ سرا. بلا بنیادی خبر ادا ہم دا چد اسلام دا احکام و حکمت مانے ارسوک نہ پوئے گی، تو ہر سڑے دا کوشش کی چمنگ تا فلسفہ معلوم شی. فلسفہ ہو غیر شریع لفظ دے، نہ وہ شریعت لفظ نہ دے. عقلی بنیادن و باندھے دیوسیز پفیدو پویدل دیتا فلسفہ ہوئی، اور دا فلسفیان اکثر کم عقلی علی ہوئی، اگر خیالی اس جنگئی را جنگئی اس غلی راز غلی، نو کل صحیح زیتا ہو رسی ہو کل غلط زیتا ہو رسی. دے پیخور یونیورسٹی کے او فلسفی ہو استاد دا فلسفے، دا اگر مزاج دا ہو چچا و سلاموں کو دب اور ترخا مخا لاس اوجتا ہو دا شاگردان خو شریرا نہیں کرنا، تا اسو کم چکم کسان شاگردان پادشی دی دا وقبل شرارتو نیادی دی پا سکول کے پا کالج کے پا یونیورسٹی کے کم کم شرارتو نگول دا یودو شرارتیا لکاو ناغوی دا فلسفی دا استاز دے کانے لگ گڑوڑو پا سیکل راروانو یو کند و ایسر پولو ناغی خواہ کہ یو کس یو خواہ دے دا بلبل خواہ دے دا دوار ورطا پیو ٹیم سلام ہوگا. نو دو فلسفہ دا گا وا فلسفی استاد و دماغ نہیں دا سی خلق دوار اللہ سنے وجود کرل بس سیکل پری وقت نیر فلسفیان خو کلا عقل پزائی نو خبر سمو کی، او کلا عقل بیزائی نو خبر بکواس ہوگی. لیکن در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عقل چرتا بے ضائع نہ ہو تان پدے پوئے گئے، تو دے وجہ ناغ دین صحیح بیان کر رہے، دین ہی پورا رسول دے واغ بالکل دا عقل مطابق تھے. اور داریں گے اللہ رب العزت اخڑیر حکیم ذات تھے، پدے وجہ یا مسلمان کدے یوسیز پا حکمت و پا فلسفہ پوئی گیا ہو کہ نہ پوئی، دا خرست اسی سن رہی اسلام کے دانش دا حکمت پر کے دار یا فلسفہ دار سے کدا ہوگا، نہ اللہ حکم ددا سے ہوگا، بس دا رسول حکم ددا سے ہوگا، دا اللہ و دا رسول حکم ددا سے مکوا مسلمانی دے دو. درامین و معمون نمونہ ماضے کا واغ اصل جدا خدا عباسی دور ڈیر رست و خلق رہے، دا خن صحابہ دی نہ تابعین دی نہ تبا تابعین دی، اس نے دیکھ دی په زمانہ کې دا سزونه شروع شو. نو نن زمونږ خلک چې کوم دی اغي شریعت دا غي تابع کړي، یوه کې جی عقلی وجه سره اسلام په عقل نه دی بنا، اسلام دا الله او دا رسول په خبرو باندې بنا دی. او دا حلال والی او دا حرام والی د خزه کبل فرض دا ته په عقل جوړ کې، دا کوم فلسفیان یا کوم منکرین حدیث چې لګي دي
یا فلسفیان لے گیا یو فلسفی تو وہ آیا د دین یو منکر یو ملحد تو وہ آیا چې تخ په لور سره نکاح کئ خپل لور سره څوک نکاح نه کئ عقل خدا ہوئی چې زما لور دا او خیستر ابل لے والے ورکم. لیکن اسلام سوال نہ پیدا کی. اسلام دے تو بدکاری ہوئی زان پدے خبر پوئے گئے چې هر یو سیز دانه دا ضروری چې زما استا پاگل کرش. قرآن مونږ لے او فرس را کر دے اگا فرس دارے کم چې سورۃ النساء کی 21-24 آیت آیتونو کی رہی. قرآن مونگ بانے اول حرام کر دی ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم. قرآن الفاظ تو وہ گرے کوئی پہ جان نکاح من مکوے آگا چا سرا چستا سو پلاران و سرا نکاح کری پلار نکاح اکل لے او خد سرا او بیائی پری خود بالفرض یو دیشے ہم ندے زوی دا پارا دا حرام تر پلار مرتبہ دا پلار مرتبہ دا چک پلار یو زنانا اکڑلا محض نکاح اکڑلا اب یہ پری خدا یا تے مل شو زوی دا پارا کا جائز نہ دا زوی دا پارا نہ جائز نسی دا پارا نہ جائز کتا برا ٹول ختم ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم. عرب بکول قرآن فرمائی اللہ ما سلف قد سلف کم چ مخ کی کڑی بس کڑی دے تے مخ کے دپلار حیثیت بیان کو اور پسے بیا وہی حرمت علیکم امہاتکم اور دوبارہ بولے وہی پتا سو حرام کلی شوی رشتہ سو مین نے دیکھے حکمت دا کرے چ پاگے کے دپلار حیثیت دو جے ویلی دخ اور جستا مور دا تو تے پیدائے اگر حرام حرمت علیکم امہاتکم دے امہاتو کے دا مور مور او دا پلار مور دا دوڑ داخل لے کبرے او کختری لیکن نیاشوا اگے سر نکاح جائز نہ رہے دس دکول پکار دی چا سر نکاح جائز دے چا سر نہ یہ الوے فرس تیرا کرے دے مگلا پائے فرس کے دام لکھ لی دی چے وہ بنا تو کو موستا سلونا و اخواتو کو موستا سو خوین دے تا حرام دی پہ انسان بن و اماتو کو موستا سو پپوگانے و خالاتو کو منگور تماسی وایو دا خو دا مور خور چی آگے تو خالا جسر نکاح نہیں کی. نبی آ فرمائی و بنات الاخ رویرے رویرے سر نکاح نہیں کی و بنات الاخت خرزے خرزے سر نکاح نہیں کی تارا خلق کو خبر نہیں دی تارا اللہ دی کتاب خبر یو سڑے بخرزے سر نکاح نہیں کی و امہاتکم اللاتی ارضعنکم استاسو آغا مین دے چتاسو لے پید رکھنے یہ رضائی مور ہوئی دے رضائی مور کے با یو سو خبری ہے یو دا چی پا یو گوٹ یا پا دو گوٹو باندے مور نجوڑی گی خدا زمان دے راقوں کے دا رواج جو کڑے با دے خد شرارت کی اسی با یو پردے بچے رہو نیسی ہو پے با پکیم نہیں ہو پر پستان با لور کی بیا خلق پتی دا زمان لور دا یا میں زوئے دے اگر رو ہوئی پتی نہیں کی گی پے بخری یو گوٹو دونا حدیث کرا دی چی مساو مستان چی کم دے دا دغه بنی آدم نه حرامی ترغیب چې دی یو وخت ځان نه موړ کړی د بچی د یو وخت پوره مړېدل یو دغه سیز وخت ګوري او دویم دا چې د ماشوم عمر د پی عمر دوو کالو پورې غټ سړی نه چې د شپېتو کالو سړی دی چېرته کې خولې ولګول او پیر رالو جی جی اوس مور شو دا په دې واضح هوا وي دلته کې اوسړی به اوسېدو هغه دغه چل کړو بیا راغ نو مسئلے تھا پوسو جا زما مور شو جی میں سنگ بھی قرآن کی لکھ گئی میں تھا قرآن غلط ویلے تو رضاعت دا پارا دگا دو شرطوں نے دی یہ ادارے چی انسان زان ملکڑی اور دویم دا چی دو عمر د پی ہوئی یہ دو کال عمر ہی
د دوو نه کمی او د پې اوس کل دی او زنانه او دغه مور ده هر اوس دا بیا دله مسله چا طبیعت غواړي چا نه غواړي حراموالی مراموالی په کې نشته دا خلکو خبرې دي بعضې عوام خدا وایي چې په سړي ښځه طلاقېږي دا عوامي مسلې دي ګپ شپ دی دوستي دارنګي اخواتو کوم من الرضاع ستاسو خویندې د پیوخ کومه سینه باندې چې دوه ماشومان یو ځای شوي دي نو د هغې ماشومانو نکاح نه کیږي یو ځای د مور یو مور ده او دوه ماشومان دي وړاندې رستو دي یا په یو وخت کې دي او هغې پیوس کل د هغې او د دغې د رضایي مور شوه او دا د هغې رضایي بچی شو او دا رضایي رونا خویندې شو دا حرام دي بیا وی چې او مهات نسائکم دا خو نن سبا ډېر لوی مصیبت دی ستاسو خواخیانې خواخیانې حرامې دي نوې نسل هغې ډېر الله دې پرې رحم وکړي راشي خلک موږ نه تپوس کی چې خواخ سره مې دا چل کړی دی څه چل وکړم نو څه چل وکړم موږ سره لول سره چې سایه سر لرو به حرام دي یعنی خواخیانو سره د زوم دغه رشته دا حرام ده او امهات نسائکم و ربائبکم اللاتی فی حجورکم ربائب د ربیبه جمع ده پرکټه ورته موږ وایو یو سړی یو ښځې سره نکاح وکړله هغه ښځه یې کور ته راوسته ای سره یو بچی را یا دوه بچی را ده صرف نکاح کړی دی او د ده لو سدارې چې په دې دوو کې یو کوم دی لوڼو کې یو کوم نو دا دې تر هغه وخته پورې کولی شي تر کومې پورې چې دې د خپلې ښځې سره یو ځای شوی نه که دې یو ځای شي خپلې ښځې سره نو بیا دا پرکټۍ به د حرام وي پرکټۍ به لا جایز کیږي چې دې دا خپله ښځه دا د لیدلو نه بغیر د یو ځای کېدو نه مخکې مخکې طلاق کی نو بیا ټیک هغې نه رستو نه وربائبکم اللاتی استاسو هغه پرکټۍ فی حجورکم چې ستاسو په کمرو کې دي کوټو کې دي من نسائکم اللاتی ستاسو دای خزنا دخلتم بهن چې تاسو هغې سره نزدیکت کړی یعنی کومو ښځو سره چې تاسو نزدیکت کړی دی او د هغې پرکټۍ دي دا هم شترې به د علاقو کې تاسو ته پتہ نه لګي ډېر سنو موږ ته پتہ لګي ډېر مخکې 81-82-83 کې دلته یو کاکا او الله دې وبخي مسائل موږ بیانول د زنانو نو ماته چې استاد یې نه مې هاوي زمونږ د کور کې یو مسله ده مې څنګه وي زمونږ زنانه چې کله اولامبي مینسز نه اولامبي د هیز نه نو کمره کې چې کم دی دوه رکعتونه په ناستې باندې کوي نفل خو په بربنډ دی د خپل کور نه خلک ځان خبرېږي نه تغم نه خبره ده زنانو نه ځان خبرول پکاري هر یو سړی چې کم دی دا د خپل کور مشر دی امیر دی کلکم راین په تاسو کې هر یو سړی امیر دی او په تاسو کې به دا هر یو کس نه د هغه د رعایا په باره کې تپوس کولی شي ستانه به د کور والا باره کې تپوس کولی شي تا تپوس کړو چې دا مونځ کوي که نه کوي پرده باندې پوهېږي که نه پوهېږي اخلاق یې څنګه دي عادات یې څنګه دي ډېر مشر سړی و هغه تپوس وکړه ما نه بیا په ما یو سوجي مې بحثونه وکړو ستر عورت خو فرض دی مونځ کې وجود پټول فرض دی البته د نارینه عورت د نوم نواخلی د نوم د غوټۍ نه زنګون تر سره پورې او د زنانه ټول وجود په مونځ کې عورت البته که د هغې لیچې ښکاري د هغې مخ ښکاري ګیټو نه ښکته خپې ښکاري خیر نو څنګه یو بني ادم چې زنانه ده او په یو غلطي دا کوي چې په بربنډه مونځ کوي او دویم دا چې په ناستې کوي په مونځ کې وجود پټول هم فرض دي او قیام هم فرض دی دا مو کې دا مسله کور اکثره زنانه هغه په ناستې مونځ کوي ښه ګرځي را ګرځي با تنور واچوي منډه ترړې وایي دا مونځ په ناستې وایي دا ونه کېږي دا مونځ هسې ځان څه لګړی بولاړې کوه که نه قیام فرض دی
تاسو خپل د ایمانی فریضه ادا کړئ. کور کې تپوسو کې څنګه موږ کوو ورته وم وګوره. د دې حدیث مطابق چې کلکم مسئول عن رعیته، ته هر چا نه بعد هغه د رعیت په باره کې تپوس کولی شي. نا تپوس یوازې چیا ډوډۍ نه دی چې تا خیال ساتلی او که نه ساتلی، هغه دغه خیال هم دی. بیا وایي چې فعلم تکونو دخل تم بهن، که تاسو هغې سره نزدیکت نه کړي، فلا جناح علیکم، نو بیا جایز دی، چا ګناه نشته. یعنی مور سره تا نزدیکت نه دی کړی او ته غواړې دا چې هغې لور سره نکاح وکړې، نو بس مور یې پرېږده او د دخول نه مخکې هغې سره نکاح، هغې سره نکاح وتل. وحلائل ابنائکم الذین، حلائل حلیله جمع دی، حلیله هغې ښځې ته وایي چې هغې سره نزدیکت کړی شوی، او ستاسو د زامنو هغه ښځې چې هغې سره هغې نزدیکت کړي. ورته د پلار او د زوی په مرتبه کې دغه فرق دی. یو زوی ولګېد او هغه ښځه کړې ده، زوی ته وفات شو. وفات دا مطلب چې یو به لاری دی نه دی، زوی وفات شو یا ده طلاق کړه، د ده د پلار د جینۍ کولی شي که نه شي کولی؟ کولی شي. د پلار حکم جدا و، دې د پلار احترام وایي. خلق به لګیا شي دا ولې دا چل گئی، دا الله ورکړی دی فضیلت، ستا به دی کسم تب هم سبا پلار شي، بیا به تم بریدتا وایي چې زمام حق دی په خلکو. اچھا بنی آدم زوئی که نه، هغه دماغ ډېر برابر یو، دې پلار کیسه چل دی چې دا یې والله ورکړی دی. دا وایو زنانه وه بالکل هغه مثال دی، هغې خاوند ته ګیله وکړله چې ستا دا مور ما سره دا چل گئی وه، دا چل گئی وه. هغې ورته یو شل کاله صبر وکړه، شل کاله چې صبر وکړه نو زوی لی والله واده وکړم، بیا دا خواښې شو که نه. ورته یې څنګه اوس چل گیا درې خپرې نګور سره. یعنی زمونږ خلک ځان خوبنی چې ما سره خواښې دا چل گئی، خو چې دا کله خله خواښې شي بیا څه کوي؟ ارے قتل پگار دی، زیادہ نہیں پگار. حلائل ابنائکم مدخول بہا، خز استاسو دا غزامنو چ من اسلابکم، چ استاسو دو پٹ نہیں اولاد و قسم یا گئی یہ تو منہ بولا بیٹھا ہوئی پردے بچی ہو تو ورت زوئے ہوئے نو داغا متعلقہ چ گمے اسرت نکاح کولش. البتہ کہ استاد زوی سوک طلاق کڑا نو بیا نکاح نشی کرے ایسا. وان تجمع بین الاختین، او د دوو خویندو په مینځ کې جمع کول، دوو خویندې په یو نکاح کې نه جمع کېږي. زمونږ مسلمانان خبرېږي نه پوهېږي نه، نو په دې چې اعتراض وکړي چې عثمان رضی الله عنه له رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلې دوه لوڼه ولې ورکولې، مدلې جواب نه ورځي. تا دواړه په یو وخت کې ورکړې، تان خبر کې خلک اوالی یو ورکړه چې هغه وفات شوه، د هغې نه وروسته بیا بله ورکړه. خبره دغه وه، دا چې کوي دواړه په یو وخت کې ورکړی، په یو وخت کې دوه خویندې دا نشي جمع کړی. دا اعتراضونه راځي په دې وجه باندې چې زمونږ مسلمانان د خپل دین نه واقفیت نه لري، سره شوق نشته چې زه پوه شم په دین باندې. هغې سره هم دغه ویلي دی الله ما قد سلف، نبی آوئی والمحصنات من النساء، خاوندان والی خزی. مگر چاہاں تا پوس کو کنا علماء نمو تا پوسو چی کمی کمی زنانا حرامی دی ناغا مونگتا تا ان تجمعو بین لختین پورو ہوئی دا والمحصنات نو بیا پی زنان پارا شروع کی غیب ذہن کے نئی تا کمی خزی چی خاون جو اندی ناغی سر نکاہ نگی چی ترشتو خاون دشته نکاح ښځه ورته وایي خلک. دا هوګی ستا ذکر کړي رو خلکو کړي داسې خاون دی ژوند دی مولا سه شپږ سو روپۍ اخېستې پنځه سو یو سیبو نه هغه ته مونږ داسې ویلي وو، نه هغه وی اصلي ته وویل چې ستا د مړې نیا نکاح ته وړم ته دا یاد دی چې ژوند دی دا تیر شوي دي کلي کې مونږ هسې نه ویو لګیا. دا کمی دی خلقو کشتره
پیسو ته دې ځل نه ټینګی. د کراچۍ نه څه کسان راغلي ځان سره یو ښځه راوستو. ما پسې د پور یو ممبر صاحب راغی چې دا نکاح وتړله. ما ورته دا کم ځای نه دا لکه سواد دي مې دلته نکاح باندې څه کوي خپل کلي کې دلی کا دې دا کراچۍ نه راتلل پهې لار تلل نه مې دا کراچۍ خو ته سواد دا لار نه ده سواد ته خلک به یې لار ځي سو خو که مردان کې ګوسي نو بیا جدا لار ده. دا ما ته یې وو پنځه سو روپیه پکې نه پنځه سو نه که پنځه لکه یې هم نه کو تا بوګ شې یو بل صاحب ونه هغه پیسې ورکړه ورته نکاح وتړو. روز لا نه وتی چې کراچۍ پولیس دلته کرا سیوانې ټول نیول ابو تل عدالت کې پیش دلته یو بابا او هغه به هغه ته بیا ویل چې دا تاسو کړي دي تا ته بیا کنځلې وکول تا بیا هغه ته ویل ستا د هغې مړې نیانی کا تړم دا زمونږ عالمان دي د دې نه خله سمه ده انې عمل سم ده. که څه ورته ووایه نو بیا وایي مونږ عالمان یو زمونږ بېزتي مه کوه. ګوره مونږ عالم هغه چا ته وایو چې د هغه په علم باندې عمل وي. څوک چې په علم عمل نه کوي نو قرآن هغه ته خر ویل دا خر دي. هسې نوم بدنامۍ د علماو شکل شباهت یې د علماو دی جامع د علماو دی. افسوس راځي مونږ له او خلکو کې هم دومره شعور نشته دی چې عالم او غیر عالم وپېژني. دا تفصیل کم جماو کدا قرآن مجید دا آیتونو دا کم حدیث چی وایو تو پدې حدیث کې او قاعده را کړی دا اوس دا کم خلک چې انکار کوي دا حدیث نه زه دا وایم ته دا سه عمل وکړه. دا کم چې حدیث کوي دې کې مونږ له او قاعده را کړی دا هغه دا چې کله مونږه لکه مونږ زه سړی یم او بلې غاړه ته یو خزر زه نکاح کول غواړم یو ښځې سره هغه ښځه ما راوسته نکاح وشوه دا غیر ویره ده دا غیر خزی زما د خزی ویره ده او زما هغه هم خوښه شوه. نو آیا د دې زنانه د دې د رو د پلار را خور چې کوم ده د دې په موجودګۍ کې د دې سر نکاح کولی شم؟ دې لپاره قاعده موږ ته فقها دا ښیي چې دوه زنانه دي بالفرض ته پای کې یو سړی فرض کوي یو ښځه لکه پپو ده یا خاله ده. نو خاله سره اوم خورزه راځي او پپو سره بر ویره راځي. نو که یو پپو یي بالفرض او یو د هغې صحیح وروارئ نکاح کېږي یو بل سره نه کېږي چې نه کېږي دا دواړه ته په یو نکاح کې جمع کول هم نشي په یو ځای کې به دا نه جمع کېږي. یا به رویرې سره نکاح کوي یا به پپو سره کوي یا به ماسی سره کوي یا به خورزې سره کوي. دا کوم انکار حدیث فتنه روانه نن کړه ډېر زور شور سره روانه او سو لمام یو سوست نیوالی دي هغې چل نه ورځي غریبانو ته شکنځلې کوي. دې حدیث سره به څه کوې او په دې عملو کوې کنه ده په دې معاشره کې تاسو وکې داسې دا خبرې واحد دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان دی د سیدنا ابو هریره روایت دی چ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی لا یجمع بین المرأه و عمتها جمع کول بنشی کوله په یو نکاح کې د یو خدای او دا غیر پپو په میس کې یعنی پپو او ویرا دا ته ایټ ټایم په یو نکاح کې نشي ساتل. دا ساتي زموږ د علاقې کې څوک نه ساتي بد بپی وای دې سیبان نو ته پوسه به تاسو کولی شئ تاسو او حلال غنه که حرام غنه. اصل دار مونږ بار بار دا وایو چې حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د قران وضاحت کوي. دا څه نه جدا شي نه ده دا څه خلق جدا غنه ده اوس ولا بین المرأة وخالتها او دارنګه جمع کول بنشي کولای د یو خزه او داغه د ماسی په میسک خورزه ده او تا داغه ماسی یو ځای کړی دوړه دا نکاح نه کیږي دا غلط دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی او دې کې مونږ ته دا ویل چې بارې زنانه حرامي. سو قرآن خو دلوې فرض مونږ لرا کو او سر رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته دا خول چې تا سره یو جینه موجود ده نکاح کې دا غي پپو سره
یا داغ ماسی سره ته نکاح نشي کولی. ہاں کا دے پریم ہو دا جدا مسئلہ تھا. دوبار کے حدیث کے مقتدا کا قید را کڑا چدا حرام دی لا یجمع جمع کول بنشی کولے بین المرأت و عمتها دیو خزے و داغے دا پپو پمینس کے یعنی نکاح بدوارا سے ہو زینہ کے ولا بین المرأت و خالتها اور نہ دیو خزے و داغے دا ماسی پمینس کے. اقول قولی ہذا استغفر اللہ.